بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو او خوږو اوریدونکو. د आवाज د ریډیو پاکستان د خارجو چارو سانګو زم تاسو کوربا آر جے شیراز احمد شیرازی سلسله دار دستوري چې د کوم پروډوسر دی محمد امین بنگش. قدرمندو خوږو اوریدونکو په سلسله سلام دستوري کې موږ تاسو په وړاندې هغه پښتانه راولو کوم چې په خپل فیلډ کې د پښتنو د ویاړ د پښتنو د پرمختګ لپاره یا خپل په فیلډ کې داسې قسم کار کوي چې هغه د پښتنو لپاره د فخر خبره وي. که هغه لوبغاړي دي، که هغه سندرغاړي دي، که هغه شاعران دي، که پوهان دي، یا که هغه د انجینرینګ شعبې سره دغه تعلق دی، که د میډیا شعبې سره دغه تعلق دی، هغوی موږ ستاسو په وړاندې راولو، ستاسو په وړاندې هغوی موږ معرفي کوو او هغوی سره موږ د هغوی فن، د هغوی ژوند او د شخصیت دغه شان دی چې کوم تعلیمي بیک ګراوند دی هغې حوالې سره موږ هغوی سره خبرې اترې کوو. په ننني پروګرام کې هم ما سره داسې یو زران دستوري موجود دی چې د ایج نه خو هغه ډېر زیات معشوم ښکاري، خو شاعر وایي که نه چې میں چھوٹا سا ایک بچہ ہوں پر کام کروں گا بڑے بڑے، نو هم هغه چل دی د هغې مصداق چې د شکل نه هم معصوم ټایپ ښکاري، د عمر نه هم ډېر کم دی، خو هغوی یو داسې کار کړی دی چې په هغه باندې ټول پښتانه فخر کوي، ټول پښتانه پرې ویاړ کوي. ګویټک په نوم باندې یو کمپټیشن و چې کوم کې هغوی پوره په ملک کې فرست پوزیشن اخیستی دی. زما مراد د بټګرام د پسمانده خاورې سره تعلق لرونکي هغه ضلعې سره تعلق لرونکي کومه چې ډېره شاته پاتې کړې شوې ده، هغوی دغه ایوارډ څنګه اخیستی دی، دغه ځای ته هغوی څنګه رسېدلي دي، په دې اړه باندې به هغوی سره خبرې اترې کوو. بیا تاسو هغوی چې کوم ایجوکیشنل بیک ګراوند دی په هغې باندې به هغوی سره خبرې کوو. بیا هغوی سره په هغوی چې کوم فیوچر پلانینګ دی په هغې باندې هم خبرې کوو. ما سره په ریډیو پاکستان ایکسټرنل سروس سټوډیو کې موجود دی محمد عدنان بشانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عدنان ډېر زیاته مننه چې موږ د خپل قیمتي وخت نه وخت راکړو. سټارټ خو ستاسو کلیانو باندې خبرې کوو، خو سټارټ بعد هم ستاسو د بچپن نه. دا ته ووایي چې په وړوکوالي کې څنګه وي، شیطان ټایپ وي، جوړي ټایپ وي، که نه حسمک ټایپ وي، که سیریس ټایپ وي، څنګه بچپن یې څنګه تېر کړی دی، او بیا به ته دا هم ووایه چې ستا ایجوکیشن بیک ګراوند چې کوم دی هغه د کوم ځای دی اوسه پورې تعلیم حاصل کړی دی، په هغې باندې هم رڼا واچوه. بسم الله الرحمن الرحیم. شیرازي صاحب اول خو ستا ډېره مننه چې تاسو موږ راوغوښتلو، او زه خو د خیبر پښتونخوا د بډګرام سیمې سره تعلق لرم، او بچپن هم زمونږ داسې زه زیات داسې شرارتي نه وم، ملګري به بهر ته تلل، نور ځایونو ته به ګرځېدل، زه هغو سره زیات نه یم ګرځېدلی، زه زیات داسې کور کې خوشحاله وم. سو انګلیش کې ورته وایي انټروورټ وم، لکه زیات مې د سوشلایز شوی نه وم. نو دغې او بله خبره دا ده چې تاسو د تعلیم خبره وکړله، نو تعلیم ما در اف ای سی پورې بټګرام کې کړی دی، او دې نه بعد ما هغې نه بعد بیا یونیورسټۍ کې زما سکالرشپ وشو یو ای ټي مردان کې، نو زه بیا هلته لاړم. ها د بټګرام د لرې پرته چې کوم د خیبر پښتونخوا لرې پرته سیمه ده هغې نه یو ای ټي مردان ته تلل یقیني خبره ده، دغه ډېر ګران سفر دی. دغه سفر څنګه پاسبل شو؟ په دې کې کوم کوم تاسو ته ستونزې راغلي وي، مسایل راغلي وي، پرابلمز راغلي وي، خنډونه راغلي وي، په هغې باندې رڼا واچوئ. بالکل د انجینیرینګ یونیورسټي د یو ای ټي مردان دا اول خو د پېښور یو ای ټي پېښور سره وه، اوس دا فل فلج یونیورسټي ده. او خبره داسې وه چې د یونیورسټیانو ته انجینیرینګ یونیورسټۍ کې ته داخله کوې نو ته به پهله انټري ټیسټ ورکوې. نو هغه انټري ټیسټ چې موږ ورکړه نو زموږ ډسټرکټ نه ډېر کم 5 کسانو تقریبا هغه سلیکټ شي، نو یو پکې زه وم، او موږ بیا د هغې په د وجې موږ لاړلو یونیورسټۍ کې داخله وشوه. ډېر ټف تاسو به هم میبي چې تاسو هم ټرای کړي وي، او ډېر ټف الله دې وکړي چې داسې انټري ټسټونه ټرای کړم، ځکه چې هغه شاعر وایي که نه که انجینیر خدای دې مل شه او که خبریال یې بې نکاح سره ځمه، نو چې دا مزي وي زموږ څه کار دی چې موږ په انجینرینګ ټسټ کښېنو. بس دا خو دغه دی، دا خو ډفرنټ فیلډز دي، او دا پاکستان په طریقې داسې کې چې هر فیلډ کې کسان راشي، ښه قابله کسان راشي، ستاسو شانتې ښه قابله کسان میډیا کې دی، اوس میډیا کې به تاسو ډېر خدمات کوئ، او دغه شانې انجینیران وي، ډاکټران وي، نو دو خپل فیلډ نیسي، هله به ترقي کوي.
ادنان زمونږ چې کوم علاقې دي سپیشلی چې کوم پښتون سوسایټي ده هغې کې دا یو د کیانوسي خیالات لکه سټیریوټایپ ورته زه وایم چې هغوی وایي ته انجینیر یا ډاکټر نه شوې ستا ایجوکیشن چې کوم دی هغه فضول دی چونکې ته خو انجینیر یې تاسو ډګري چې کوم دی هغه مکمل شله نو دغه چې کوم رواج دی زمونږ د علاقو ته هغې ته په کوم نظر باندې ګورې دا ډیر غلط رواج دی ځکه چې د هر چا ذهن خو یو ځای ته نه وي که نه اوس مطلب یو ماشوم دی دغه ذهن به یو ټایپ وي مې بي چې دغه انجینیرینګ ته نه وي انجینیرینګ مایند نه وي نه میډیکل وي نو که تاسو هغه کس فورس کوئ نو دا هغه فیوچر خرابوي بله خبره ده دا چې ترقي کېږي داسې نه کېږي چې ته به صرف یو طرف ته ځې یا بل طرف ته دا دومره فیلډ دی میډیا دا د ایجوکیشن فیلډ دی بېتحاشه فیلډز دي وکالت دی نو دې کې به داسې قابل خلق ځي او د هر ماشوم خپل مایند وي خپل مطلب یو فیلډ ته د هغه رجحان زیات وي نو ځکه هغه فیلډ ته تلل پکار دي او والدین ته دا درخواست دی چې د هغو خپل ماشومان وګوري چې یاره د کوم طرف ته رجحان زیات دی نو هغه طرف ته مطلب ایجوکیشن هغه طرف ته کول پکار دي ها بالکل تاسو ډېرې ښایسته خبره وکړه والدین ته هم ډېر ښکلی پیغام ورکړو عدنان انجینیرینګ سټډي خو ټوټل چې کوم دی ګران کار دی هر سبجیکټ دپاره خو ویل کېږي چې د میډیکل او انجینیرینګ دپاره سټډي چې کوم دا هغه ډېر زیاته غواړي او سټوډنټان چې کوم دي هغوی شپاړس غنټې او 18 غنټې چې کوم دی هغوی سټډي کوي د سټډي نه هټ کې کوم چې غیر نصابي سرګرمیانې دي هغې کې څنګه وي پارټیسپیشن پکې کوو که نه بیا دا شیان چې کوم د لوبو سرګرمیانې دي په هغې کې د پارټیسپیشن کوو که نه په سټوډنټ لایف کې سټوډنټ لایف کې بالکل موږ سکول لایف کې فوټبال هم کړی دی والیبال زه کې خپله کیپټن وم او کرکټ ما هم کړی دی دې نه علاوه چې دا هر پنې مولا ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز دي دا موږ ډېر کړي دي مطلب بزمدب موږ هم کړی دی خو بیا وروسته موږ پرېښی دی او نو دا سکول کې دا پکار ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز پکار وي د سره پرسنالټي بیلډ کېږي او سکول نه هم دا پکار دي چې هغو هم دا فیسیلیټیز چې وړو ته دا مهیا کړي نو ډېره ښه خبره ده دا څومره سټډي به دې کوله انجینیرینګ ټیسټ لپاره او بیا په دې طرح دا هم ووایه چې اخر انجینیرینګ دا فیلډ ته ولې چوز کړو او زه خو سافټویر انجینیر یم نو زما دا مایند سافټویر انجینیرینګ ته یا د انجینیرینګ ته ځکه وړکیالي کې به ما د ریډوان به دا شیزونه ما سمول دا ورته ویلی شو خو د ریډوان ما سم کړي دي وړه موټرې به مې چلولې نو هغه به مې ما سمولې کمې خرابولې مې زیاتې ځکه چې ایکسپیرینس نو خو رفته رفته ما ته بیا پته وله بیا ما گیمینګ ته ډېر زیات شوق و ګیمونه ما په خپله هم کول نو هغې نه وروسته ته ما دا پیدا ګیمونه څنګه جوړېږي نو هغې د هغه دغې مطلب چې اف ای سي ته راغلو نو بیا ما انجینیرینګ ځکه سلیکټ چې زما مایند دې طرف ته او تا ته خو ما ووایي چې د کور نه زه زیات نیم وتی نو هغې د لاسه کور کې دغه شیزونه ما خرابول ریډیو شو ټیپ ریکارډ شو دا پروګرام کې ستاسو کور والا اولو نه وته دا زه وایم چې ستاسو څومره چې کوم انسټرومنټ دي که هغه ټیپ دي که هغه ریډیو ده هغه چې خراب شوي دي د هغې ذمهدار چې کوم دی هغه عدنان دی د هغه اعتراف هم د دې خبرې وکړو عدنان دا ته ووایي چې کله چې یو سټوډنټ دی هغه په اف ایس سی پورې هغه ایجوکیشن چې کوم دی په بټګرام کې حاصل کړي بیا یو لیمیټډ سپیس وي موږ سره په بټګرام کې هغې نه بعد چې سټوډنټ لاړ شي پېښور ته یا په خپله مردان ته راړي نو دغه انوایرمنټ هم چینج شي دې انوایرمنټ چینج کېدو سره په یو سټوډنټ چې کوم لایف دی په هغې باندې کې څومره اثرات چې کوم دی هغه پرېوځي اول خدای کنه چې تاسو اف ای سی وکړئ نو هغې نه بعد به اف ای سی خو به ته خپل ډسټرکټ کې وکړې هغې نه بعد چې ته یونیورسټۍ ته ځې اول چینج دا دی چې که تا مسافري نه کړي نو د هغې اثر به مسافري دا د بېوسو مجبوري ځای نه څوک چې جانان وطن جانان پرېږدي ګرانه ده بله خبره دا ده چې هاسټل لایف ډېر ایزي نه وي کور شانتي نه وي هر کار به په خپله کوي کپړې به په خپله وینځي او بیا چې پکې دا ټپس لګي چې زما ابۍ درته وایه خوشحاله نه یم د ناکامه ژوند کوم که نه بلکل هم دغه حساب دی لکه ډېر مشکلات او بیا یونیورسټي وي نو هغه خو بیا اول میاشت لږ دغه ګرانه وي ځکه فرینډز نه وي دې نه بعد فرینډز جوړ شي بیا هاسټل لایف ډېر خوندور شي بیا چې اکثر چې بیا ګریجویشن وشي دې نه بعد چې بیا هاسټل نه وځي نو بیا لکه جاړي دا حل ته مې کړه سړی چې په هاسټل کې سړي ته کور یادېږي او چې کور ته لاړ شي سړي ته بیا هاسټل یادېږي
دا خبره خو ده دا ټول چې چا تعلیم کړی دی هغه ته دا بتلیږي. د هاسټل لایف 4 کاله ژوند په هاسټل کې تاسو تیر کړی دی. د هاسټل لایف داسې یو څه یونیک تاسو ته واقعي یاد وي زموږ اوریدونکو سره زموږ د فیسبوک په لاره کتونکو سره شیر کول غواړئ؟ बिल्कुल ये دا خو داسې کارو داسې کوي कि कुछ यादें हसीन लम्हात का शख्साना बन जाते हैं ना, तो अगर सही भी नहीं ना बिल्कुल ये زموږ رومېټو اجاز او مرګریو د هاسټل کې داسې حسابي چې مطلب روټۍ لزین یو کو روپۍ راوالي نور بټوي دغه روم کې پراتی نو مونږه سلور مرګریو نو مونږه لاړو مونږ وی چې يرم بدلته چاول خرو او دوه لري لاړل چاول لا خو د روپۍ د مونږ سره وي هغه چلته چاول خړل مونږ ته پته ولګي یاره دوه روپۍ دی وړي بیا مونږ ته کالونه کې بیا مونږ خطلیو دغه ته هاسټل ته تلیو خو بیا چې مونږ خو بیا لاړو دغه خو دغه تماشا کوله چې دوه وسه کوي چې ویټر ته بسوي هغه چې ریسپشن باندې نه هغه ته بسوي نو هغه کې دا حساب چې مونږ ته کالونه کې مونږ ځان غلې کړ دی مونږ چې څه وګیږي بیا داسې کار وشو چې هغه ډېر زیات کالونه کول نو مونږ بس دنه ویا په لوخي وینځي چې چل به شو نو بیا مونږ داسې کار کو لاړو نو هغه موږ خپه شو خو بیا وروسته لکه ډېر مزدار مومنټ و چې ډېر مزه کې مرګرو سره داسې مزاق کوي هیلدي مزاق کوي نو مزه کوي نه نو دا ما ته ښکاري چې دا ډېره بالکل تاسو د چاولو خبره وکړه زه چې کله هاسټل ته په سیکنډ سیمسټر کې بیا شفټ شوم خپل نور ملګرو نه ما سره زما یو ډېر ګران ملګری دی زما ډېر سپورټ هم کړی دی ډېر هیلپ هم کړی دی شهاب د اجمیر سره تعلق لري بډګرام د سیمې او دلته نه ایجوکیشن کوي د آی یو نه نو مونږ به په میس کې چې کوم دی چاول مطلب میس په خپله کوو روټۍ سالونه په خپله پخوو نو د هفتې پر زموږ چاول پخولو د هفتې پر هغه چاول پخه کړو نو په هغې کې دومره اوبه وي چې هغه د خوراک نو فرسټ ټایم و که نه نو بلې هفته کې ما ته وایي شیراز نن هفته را چاول پخوم ته ما ته ووایه څه پخه کړم بریاني که پلاو نو ما ته پخه که نو وله بیا کېدو نو بیا ما نه خفه شوی دا د هاسټل لایف داسې مومنټس وي که نه چې سړی بیا د ژوند په هر ډګر کې د ژوند په هر وخت کې سړي ته به یادېږي چې ما سره دا شوي وو که نه عدنان اوس به راشو تاسو چې کوم اچیومنټ دی یقیني خبره ده پوره د پښتنو دپاره د ویاړ خبره ده د فخر خبره ده بیا زمونږ چې کوم پسمانده علاقه ده ضلع بډګرام د هغې دپاره د فخر خبره ده دغه چې کوم تاسو ایوارډ اخیستی دی دغه ایوارډ چې کوم بیکګراوند دی هغه سو په دې کې څومره سټوډنټانو پارټیسپیشن کړی وو بیا تاسو څه داسې په دې کې یونیک کړو چې تاسو آیډیا چې کوم دی هغو ته دومره پسند راغله او تاسو دغه ایوارډ وګټو؟ جی دا خو بیسیکلی خیبر پښتونخوا آی ټي بورډ او د ورلډ بینک او د ورلډ بینک د دې شراکت سره دا شوی کوډ فار پاکستان یو د بله اداره ده د دغو شراکت سره دا کمپټیشن شو ځکه چې دا دغه کووډ 19 د وجې دا آنلاین و آنلاین به تا خپله آیډیا چې کومه هغه به تا شیر کوله آیډیا کې دا خبره وه چې تاسو به آیډیا پیش کوئ چې موږ د حکومت چې کوم د هلې ځلې دي دا بس موږ څنګه سموتلی دا رن کوو که نه نو دې لپاره تاسو سجیشنز راکړئ آیډیاز راکړئ نو مونږ خو زه خو سافټویر انجینیر یم نو زما فیلډ سره خو دا شی ریلیټډ و نو ما وی چې بس ټرای کوو نو ما چې ما ول دا آیډیا ورکوړه پیپرلیس گورننس باره کې مطلب نن سبا ډیجیټل ورډ دی د پیپر چې مونږ یوز کوو د مینول طریقې ما وی دا ریپلیس کوو ډیجیټل ته حالانکه نن سبا پاکستان هم ډیجیټایزیشن ته روان دی خو ما هغو د آیډیا اخلي نو میبي چې دغو آیډیا خوښ شي هغو امپلیمنټ کوي هم نو دا ډیجیټایزیشن د پیپرلیس گورننس دغه ما ورکړی ما چې تاسو کوم دا ډاکومنټس دي دا تاسو ډیجیټایز کړئ دا ډیجیټایز کړئ او هر یو کس یو ایپ جوړ کړئ او هر یو کس ته دغه مطلب هغه آی ډي جوړه کړئ او دغه ډاکومنټس هغې سره څه کوئ اټیچ کړئ نو بیا به مثلا بیا فایدې د دې دی چې ډېر ایزي به شي اوس مطلب ته رواني دغې ته ګاډی دی تا سره ته رواني مطلب پولیس وردولي چې مطلب لایسنس راغله نو تا لایسنس کور کې پرېښی دی پاتې شوی دی درنه خو که تا سره هغه ایپ کې لایسنس وي نو ته ورته ښیلی شي چې سر دا زما ایپ کې دی د حکومت پاکستان د ایپ جوړ کړی دی او دا پکې زما لایسنس داسې پروت دی دا د ګورنمنټ ډیټابیس نه راغلی نو هغه به بیا دې شک نه چې دا یا فیک دی یا
نو د دې د لاسه ما ورته دا آیډیا پیش کړه او الحمدلله هغه او سلیکټ کړه او بالکل بیا لاړلو پروګرامو ډیجیټل یوث سمیټ دا کیږي د خیبر پښتونخوا د ګورنمنت د لاندې کېږي ډېر غټ موټو منسټر صدر صاحب هم راغلی عارف علوي صاحب راغلی ټول ډېر زیات منسټران راغلي نو موږ هم هغې کې شرکت کړی نو دا داسې حساب دغه آی ډي تاسو څنګه ورکوئ لکه تاسو به چې مطلب یو هر چې کوم شهید دی دغه به خپل یو چې کوم ډاکومنټس دی هغه باندې کې اټچ کېږي یو ایپ کې که نه دا خو لایک مطلب سړی پکچرز وغیره وباسي نو هغې سره دا خو نه کېږي که نه مطلب پکچرز کې مسله دا ده که اوس ته فیک ډاکومنټ جوړ کړی دی هغې له ته سکرین شاټ وښکلی دی فوټو دې وله وښکلی دی هغه ته موبایل کې سیو کړی دی نو ته فیک له وښکلی دی که نه او ته اوس دغه ته ښایي پولیس ته خپل د لایسنس ښایي نو هغه سره څه دغه نشته هغه خو ته باندې شک کوي یاره چې دا به د مطلب فیک جوړ کړی خو که ته د ګورنمنټ ډیټابیس نه ایپ کې هغه ته وښایي نو هغه د دې کې شک نشي کولی ځکه چې هغه راغلی د ګورنمنټ ډیټابیس نه دی زمونږ په دې ملک کې چې الکترونیک ووټینګ مشین باندې کې کوېسچن کېږي الکترونیک ووټینګ مشین باندې کې ریزنینګ کېږي نو ته څه ګڼې چې دغه ستاسو چې کوم آیډیا ده په دې باندې کې به کوېسچنز نه کېږي دا دې باندې کې به خرچه هم راځي په دې باندې خلک ټرینکۍ به هم ګوره د دې یو کار دی که نه دا ډیجیټل شیزونه داسې دي که نه چې دا پرفیکټ نه وي یا هیکینګ هم کېدای شي هیکینګ داسې کار دی که نه داسې یو سیسټم په دنیا کې نشته چې هیک کېدی نه شي میبي ګران وي لکه یو سیسټم ته ډېر ښه جوړ کړی دی د هغه هیک کېدل ګران وي یو ورته ویل چې امپاسبل وي ویلی شو ورته خو دا خام هر یو سیسټم هیک کېدی شي پرفیکټ یو سیسټم نشي جوړېدی دا زموږ سافټویر انجینیرینګ یو قسم یو لا ده چې پرفیکټ نشي جوړېدی خامخا د څه نه څه یو ځای کې به تا نه یو شی خطا شي هغه یو قسم له بګز به پکې خامخا وي لګه نو هغې بالکل الکترونیک ووټینګ مشین خبره دا ده چې دې سره به ډېر شیزونه تیز هم شي خو هغې هم کوېسچن روان دي په هغې هم ریزنینګ کېږي زما هم بیسک کوېسچن دغه و چې کله تاسو دا آیډیا ورک کړه په دې آیډیا باندې پراپر ورک شروع شو نو دغه آیډیا سیف کولو دپاره دغه آیډیا د خلکو د تنقید نه بچ کولو دپاره تاسو دې لپاره څه سوچ کړی دی دا ما چې کوم آیډیا پیش کړی ده د هغې تپوس کوئ بالکل دا د دې کې ټول نه غټ چیلنج څه دی پته شته دی چې دا ایپ په سیکیور څنګه وي ټیک ده د دې په سیکیورټي څنګه کوي ځکه دا نن سبا د ډیټا زمانه ده نن سبا د ډیټا زمانه ده او ملکونه او ټوټل دغه په ډیټا چلیږي او خلک خپل ګورنمنټ چې کوم ډیټابیس ته جوړول شروع شي دغه حساب دا دی که نه ډیټا سیکیورټي ځکه اهمه ده چې هر یو د پولیس ډپارټمنټ یا د نادره د هر څه به دا ایپ ته ته دښکئ دې له به اکسس ورکئ او بیا دا ټوټل د حکومت چې کوم دا ډیټا ده که دا ته دې د سیکیورټي ښه نه کړي نو بیا ته هیکینګ چانسز دي او چې هیکینګ چانسز دي نو دا بیا ډېره زیاته د حکومت دغې لپاره مطلب حکومت پاکستان لپاره ډېره غلطه خبره ده خو داسې سیسټمز ډېر ملکونو کې چې داسې ډیټابیس اکسس ورکړی دی داسې نه چې د دې به سیکیورټي امپاسبل دی چې دې به سیکیور نه وي نه سیکیور به یې ولې نه ټول ستا فیسبوک آی ډي چا هیک کړی دی نن سبا نه ده هیک کړی پیجونه دي خلکو سره خلکو بینک اکاونټس دي دا خو اوسه پورې هیک نه شله ځکه سیکیورټي شته دی داسې نه چې سیکیورټي نشته خو خامخا دوی له پکار دی چې داسې ایپس جوړوي نو ریسنټلی زمونږ د چې کوم دی سټیټ بینک دی نیشنل بینک دی نو د هغې دغه ویب سایټ هم هیک شوی نو مسلې شته حکومت پاکستان له پکار دی چې سایبر سیکیورټي باندې خرچه وکړي او د دې چې کوم ریلیټډ خلک دي هغه هایر کړي ځکه چې دنیا دا ډیجیټایز کېږي ورځ تر ورځه نو پکار ده دی چې دې باندې غور وکړلی شي عدنان تاسو چې کوم د بي ایس په ډګرۍ کې پروجیکټ و هغه پروجیکټ په څه باندې کړی و او هغې کې څه شامل دي زمونږ چې نن سبا پاکستان زمونږ چې اکثره چې پروجیکټ وي که نه زیات هغه وي چې ریل لایف پرابلمز چې دغه به سالو کوئ داسې نه چې تاسو داسې ریل لایف پرابلم زمونږ د صفایي ډېره زیاته مسله ده ځکه پاکستان قوم زمونږ هم داسې چې زیات صفایي خیال نه ساتو
نو زمونږ چې سالډ ویسټ چې هغه منیجمنټ دا مونږه کوله او دا مونږ چې کوم د مردان چې کوم د صفایي اداره WSSM دا اداره وه نو هغې سره به ته مونږ تللو چې هغو نه مونږ ټوټل معلومات اخیستی وو چې دا مونږ به څنګه مطلب تاسو مونږ دا معلومات راکئ چې ستاسو سیسټم څنګه چلیږي ځکه زوړ سیسټم به ته ګوري بیا به نوی جوړی که بالکل نو بیا هغه سره مونږ میټینګونه مو وکړل او مونږ د سالډ ویسټ منیجمنټ مو جوړ د IoT بیسډ سالډ ویسټ منیجمنټ که نه نو دا مونږ داسې جوړ کړی و چې کوم ډسټبینز دي کنټینرز دي غټ غټ چې د چوکونو کې اکثر به تاسو لیدلي دې کې مونږ سینسر یې لګولی وي ټیک ده سینسر به دا مونږ ته سیسټم ته به کمپیوټر یا موبایل ته به مونږ ته دا هغو دغه راکوو چې دا ډک دی دا تش دی چې کوم به ډک نو بیا به مونږ دا چې کوم گاډی دی هغې کې دا مونږ سیسټم لګولی و چې گاډی کوم کنټینر ډکې دي نو شارټیسټ روټ باندې لاړ شي هغه کنټینر یې اوچتې کړي او هغه چې کوم ډمپینګ ګراوند دی هغې کې دا دغه کې لکه واچوي او صفایي وشي که نه نو زمونږ دا پراجیکټ داسې په دې باندې ولاړ بالکل ډېره خبره ده چې زمونږ دا ماسټر چې کوم دا هغه صفا شي او صفایي باره کې ویل کېږي هم چې صفایي چې کوم دا هغه نیم ایمان دی عدنان موږ سره لږ ټایم پاتې دی لږ به پروګرام خو موږ ډېر زیات ډسکشن به کوو ستاسو په لایف باندې هم وکړو ستاسو په چوټ باندې هم وکړو دا ته ووایي چې شعر او شاعر سره د مینې محبت شته که نه د شعر و شاعرۍ سره زیاته مینه نشته دی خو داسې چې سانګز دي چې راته ښه ولګي نو هغه اورم او ډېر دومره اورم چې بیا راله بدي شي هغه سانګ نه داسې وي که نه د محبت اخرنی انتها بلکل ما کرن خان سانګز ډېر اورم په شوق او نور چې د اردو سانګ دي غزلې د کرن خان چې کوم البم دي کیف دی د کرن خان چې څومره انتظار دی نو څومره چې البم دي نو د خبره چې هغه د اورېدو جوګه دي هغه ویل پکار هم دي ځکه پای کې لکه یو میسج پکې وموي یا پکې هغه داسې کلامونه هغه ویل چې هغه د اورېدو وي لکه هغه ته پټاسې او ته سموسې هغه سندرې هم دي ویلي که نه بلکل کلام یې ډېر زبردست دي ځکه زموږ خوښېږي نه خلک به د کوېسچن کوم دا اچانک کوم مینه دې کړې ده مینه مې نه ده کړې مینه کې مینه خو د ډېر قسمه که نه مینه حقیقي که مجازي وي مینه وي او بې له مینې ژوند کافره څنګه په تا تېروتو او دا خو زرین پیشان صاحب شعر هم دی چې مینه وي نو بیا هم که اوس ته دا مونږ لکه پساوی که نه مره په اخره کې خو بچال کې پساومه که نه دا خبره ما ته پته وه چې ته به داسې خامخا سوال کوې لکه چې کار به خرابوي لکه نو جواب به بیا پرېږدو دغې کې فیسبوک کې یو دغه وي که نه یو کس وي هغه میریډ وي یا هغه مطلب کویدینې شوي وي انګیجډ وي یو پکې که نه اټس کمپلیکیټډ زما هغه والا دی لکه چې ویل نه غواړې بلکل د مینې اظهار چې کوم دی قدرمندو خوږو اورېدونکو هغه په ډاډه کول پکار دي ځکه مینه هر انسان کړې ده او په ژوند کې مینه کول پکار دي هغه که انسان سره وي هغه که انسانیت سره وي هغه که حقیقي وي که مجازي وي ځکه زموږ ژوند چې کوم انحصار دی هغه په مینه محبت باندې دی او که چېرته موږ د ژوند نه مینه محبت لرې کړو نو زموږ ژوند چې کوم دی هغه ژوند خو په ځناور هم کوي خو انسان مینه محبت کوي ځکه د انسان ژوند چې کوم دی هغه رنګین وي د انسان ژوند چې کوم دی هغه بیا هغې ته موږ ریل ژوند ویلی شو عدنان په اخره کې به یوت ته ځوان کول ته ځوانانو ته څه پیغام ورکول غواړي زه دا پیغام ورکول غواړم چې زموږ چې کوم ملک دی پاکستان نو هغې تعلیم موږ مطلب ډیولپینګ کنټري زموږ لیټریسي ریټ ډېر کته دی نو پکار دا دی چې دو تعلیم ته توجه ورکړي او هم یوت ته دا زما پیغام دی چې بس تعلیم وکړئ تعلیم نه بغیر نه کېږي او بله خبره دا ده چې ښه نوکري او ښه نوکري به ته هم هغه هله میلاویږي چې ښه تعلیم دې کړی نو زما ورته دا پیغام دی چې ښه تعلیمونه وکړئ نن سبا یونیورسټیانې او کالجونه هم ډېر شوي دي د مخکې د هغې نه د عمر نه نو زما هم دا پیغام دی چې
بالکل قدرمند خوګو اوریدونکو ډېر ښایسته پیغام هم په اخره کې عدنان ورکو چې ایجوکیشن تعلیم دی عام کړی شي او تعلیم هغه د زنانو لپاره دی که د نارینو لپاره دی که هغه د میل دی که د فیمیل دی که د هلکانو دی که د جینکو دی په ټولو باندې تعلیم کول پکار دی او سپیشلی کوم چې زموږ د پښتنو معاشرې جینکۍ دي په هغو هم تعلیم کول پکار دی او ځکه خو زموږ د سیمې یو ډېر خوږ شاعر ویلي چې دا لور د سکول ته بوځه ښه په لور د سبق ووایه په دې کې غیرت مه ګوره غیرت ته بلحال لارې دي قدرمندو خوږو اوریدونکو په ننني پروګرام سلسله ځلانده ستوري کې موږ سره میلمه و د یو ای ټي مردان نه فارغ التحصیل سافټویر انجینیر عدنان دیشانی کوم چې ریسنټلی یو ډېر غټ ایوارډ هم خپل په نوم کړی دی پروګرام کې موږ هغوی سره هغوی ژوند د هغوی ایجوکیشن بیک ګراوند د هغوی دغه ایوارډ په سلسله کې هم خبرې وکړې امید ده چې دغه پروګرام نه خوندونه پورته کړي وي په راروانه جمعه به یو بل پروګرام کې یو بل میلمه سره ستاسو په دروند خدمت کې یو ځلې بیا حاضرېږو تر هغې پورې خپل کوربه خپل میزبان خپل رور آر جے شیراز احمد شیرازي له اجازت ورکړی په لوی الله مسپارم د لوی الله په امان تاسو به اوس اورئ د دریو زبان پروګرام آواز دوست